Allahur Rahmanur Rahim la SM TV kadar manu katunko salamuna one ke perzuene sta soror sta so hamraz gohar aman raz de yo nevi program spini khabari sara hazir yam pade program ki da private education network subai sadar da pi sare Malakand Division, Muntakhib Member, and the Qadim Niji Talimi Darasga, Oxford Education Academy, Bani Rohirawa, and Director Amjad Ali Shasib, Mungta Suda Para Palain Akhlu, Amjad Ali Shasib Sara, Nekh Parega, Pamujuda Halato Bande Khabarikau, Amjad Ali Shasib Zamung Sara Palain De, Amjad Ali Shasib, زه تاسو ته په خپل پروګرام سپینې خبرې کې هرکلی ویم. د کرونا وبا په سبب نجی تعلیمي ادارې هم ډېرې زیاتې متاثره دي او د معاشي بحران نه تیریږي. تاسو چې موږ ته په تازه حالاتو باندې رڼا واچوئ چې په دې وخت کې کوم اقدامات تاسو په دې ضمن کې کوئ او د حکومت نه په دې حواله باندې سم مطالبی دستا سو گورحمان سیب سنگا تاسو تا معلوم دا چی دا دو دریو میاشتونا تعلیمی اداری بندی دی مون پر اویر طول تعلیمی اداری چی کم دی خپل مونگا یو کوشش کو چی پس طریقه بانی خپل سٹوڈنٹ تا اکسیسو کو او اغا کو پا ایسائیمنٹ پا ذریعه باندی کو اغا دا لیو کلاسیز یا دا ویڈیو کلاسز دا واٹسپ په ذریعہ باندې کلاسز خپل یو کوشش کو چې هغه مونږ وکړو بهر حال هغه کم کوششونه چې کم دی هغه ضروری نه ده چې زمونږ 100% سټوډنټس هغه نه مستفید شي بهر حال زمونږ یو کوشش دی چې هغه زمونږ روان دی خو یو څنګه چې زمونږ بازارونه نور مارکیټونه نور کاروبارونه چې کوم دي هغه افیکټډ دي د وبا په وجه باندې نو د ټول نه زیات اثر چې کوم دی نو هغه زمونږ په پرایویټ سیکټر باندې شوی دی او پرایویټ سیکټر وجه هم دغه ده چې د دې زمونږ د په دې سیکټر کې چې کوم سکولز دي د هغې تقریبا 95-98% سکولز چې کوم دي نو هغه د کرایې په بلډنګونو کې دي د دو سره سټاپ دی د هغه سټاپ تنخواهګانې یا هغه بلډنګز رینټ سي ګو چې د حکومت سره مونږ کېناستلو سیکټري ایجوکیشن او زمونږ وزیر تعلیم هغو په مونږ باندې یو دا انفورس کړله چې زمونږ پرایویټ سکولونه به د سټوډنټ سره 20% او 10% چې کوم دی هغه به کنسیشن رعایت به کوي ورسره چې د هغې هېڅ نمونه داسې څه خبره نه جوړېږي ځکه چې د سکول په اکسپینسز کې په دې کرایسس کې 1% هم کمی نه راځي یکه یوټیلیټي بلز چې کوم دی نو په هغې کې هم ډېر کمی راځي د ټول نه غټه خبره چې د پرایویټ سکول کم اکسپینسز چې کوم دي کمې د هغو کم پیسې ورکوي نو هغه خو د تنخواهګانو په صورت کې د یوټیلیټي بلز په صورت کې ورسره د بلډنګ رینټس په صورت کې آوي نو بهر حال مونږ د حکومت سره چې کوم ده هغه خبره مونږ منلې ده او دا د الله تعالی احسان دی چې زمونږ پرایویټ سکولونه خو خبره غټه دغه ده چې سکولز تنخواهګانې به اله ورکړی شي رینټ به اله ورکړی شي چې د سټوډنټس فیسونه چې کوم دی هغه راشي او یو حقیقت دا دی چې خلک چې کوم دی نو هغه هم ډسټرب دی کو حکومت هم دا بار بار وایي چې سکولونو د خپلو ماشومانو فیسونه چې کوم دی هغه جمع کوي نو په هغې کې هم زه د خپلو والدینو د سټوډنټس والدینو انتهایي مشکور یم او زه د کومو سکولونو نه د خپلو ملګرو نه چې زه خبرېږم څنګه چې تاسو وویله په ما باندې خو ذمه داري اول د ملاکنډ ریجن یو الیکټډ زه د پی ایس آر ای ممبر په حیثیت باندې د خپلې علاقې د خپل ریجن د سکول نه به زه خبرېدمه وس سلیم خان صاحب الله تعالی دې ول صحت ورکړي هغه د صحت په وجه باندې هغه نن سبا په چوټی دی او د یو قائم مقام په حیثیت باندې چونکې زما د صوبې ذمه داري ده
نو ما ته دا پته ده چې زمونږ پرایویټ سکولز چې کوم دي هغه څونه په کرایسیس کې دي. نو د هغې زما حکومت ته به هم دا ریکوست وي چې حکومت خو ټیک ده په مونږ باندې د یو 10% 20% چې کوم دی هغه مونږ یې پابند کړو چې هغه رعایت به کوو ورسره، خو په دې طریقو باندې نه کیږي. پکار دا ده چې څنګه چې وبا ده نه روانه ده، د کرونا روانه ده، زم الله دې نه کړي چې د ایجوکیشن دا وبا چې کوم ده دا د دې نه دا زیاته ده، دا ډېره زیاته خطرناکه ده. او د هغې وجه دا ده چې د تعلیم نه بغیر چې کوم دی نو هغه ترقي ناممکنه ده. د دنیا کې چې کوم ملکونو ترقي کړې ده نو هغه صرف د تعلیم په بنیاد باندې ده. او افسوس به زه دا ووایم چې د حکومتي سطح باندې هم هغه تعلیمي ایمرجنسی چې کوم ده هغه نه ده اډاپټ شوی. که نور ملکونه دي نو هغه بالکل هغو د خپل سټوډنټس دپاره د کم طالب علمان دي د هغو دپاره چې کوم دی نورې طریقې ورسره اډاپټ کړی وي. زموږ پرایویټ سیکټر خو بیا لا هم څه ناڅه یو جدوجهد کې یو کوشش دی چې هغه روان دي چې هغه خپل سټوډنټس چې کوم دی هغه بیکاره کې نه نهوي، خو په حکومتي سطح باندې خو هیڅ نمونه څه شی نشته. نو دا تعلیم زه وایم د دې کرایسیس سره سره چې کوم دی نو څنګه هغه یو ایمرجنسی ده، د کرونا د وبا یو ایمرجنسی، او د هغې خلاف چې کوم دی اقدامات کیږي. نو د دې سره سره چې کوم دی نو چې کومه جهالت طرف ته چې دا مونږ زمونږ سټوډنټس کم روان دی د هغې دپاره هم بر وخت تعلیمي ایمرجنسی هغه اختیارول پکار وه. په دې وخت کې د ټولو انتهایي اهمیت دا لري چې په پرایویټ سیکټر کې زه به د خپلې صوبې خبر وکړم، د پوره ملک خبره نه کوم، چې په لکونو سټوډنټس چې کوم دی هغه زمونږ په تعلیمي ادارو کې سټوډنټس چې کوم دی هغه سبقونه وایي. او دا به ووایم چې تقریبا ایز اے هول د نرسری نه چې د هایر ایجوکیشن پورې مونږ ځو نو دا تقریبا مور دین 60% چې کوم دی نو دا پرایویټ سیکټر بس اډاپټ کړی دی. 40% چې کوم دی نو هغه د ګورمنټ سیکټر دی. دا 65% سکولز کالجز یونیورسټیز دا چې بند شولا دې له هم باقاعده څنګه چې دی نور انډسٹریز لا یا یو سبل څه کوم ریلیف پیکیجز چې کوم روان دي نو ټیک ټاک د ټول نه اول پکار دا و چې د ایجوکیشن کې دا ورکړې وي. زما ټیچرز له د تنخواګانو غم کړې وي، زمونږ د بلډینګ رینټس ته فارې خبره کړې وي، یوټیلیټی بلز چې کوم دی نو چې دی ماپ کړې وي. نو په دې صورت کې مونږه دغه مقابله کولی شو، قوم ته انډایرکټ چې کوم دی یو ریلیف هم ملاوېدای شو. نو زه ډېر زیات په افسوس سره ویم چې حکومت چې کوم دی څنګه د پخوانه هغه تعلیم چې کوم دی نو هغه دونه اهمیت ولا نه ورکوي. سونه د هغې ضرورت دی، سونه چې په نورو ملکونو کې دی. مونږ هغه ریشو مونږ وګورو خپل جی ڈی پی ریشو مونږ وګورو نو زمونږ د ملک ایجوکیشن چې کوم دی هغه ډېر زیات د هغې دپاره پیسې چې کوم فنډنګ چې کوم شوي هغه انتهایي کمی. خو د دې سره سره چې کوم دی پکار دا څنګه دی موجوده حکومت د دوه هدف دغه هیلث او ایجوکیشن. زه خو د افسوس نه علاوه زیات څه نشم ویلی چې په دې کرایسیس کې دوه ایجوکیشن زموږ سټوډنټان ته د درې درې میاشتې په کور کې کېناستل، مستقبل له هم پته نه لګي، له هیڅ پته نه لګي چې څنګه دی زموږ د وړو د امتحانونو به څه حالت به څنګه به کیږي. د هغې دپاره د هیڅ نمونه پلیننګ پکار دا ده چې څنګه د دغې وبا دپاره ایمرجنسی څنګه ډکلیئر شوې ده، هم دغه شان د ایجوکیشن دپاره هم ایمرجنسی ډکلیئر کول پکار دي. نه اله به ممکن کېدی شي. امجد علی شاه صاحب، د طالب علمانو دپاره چې کوم آنلاین سیستم دی په دې زمن کې چې تاسو کوم اقدامات کړي دي او یا مزید په دې کې مخکې بهتري راوستل غواړي په هغې مونږ ته لږ رڼا واچوي. خو چونکه زمونږ خپل اداره خو به یو کوشش وکړي شي، خو د هغې د فیډبیک یا د سټوډنټس ته د رسایې دپاره حکومتي هغه انتظامات خو نشته، لکه واټسایپ خو په هر ځای کې ممکن نه دی، او یا نور فیسیلیټیز چې کوم دی نو زمونږ غریب طبقه ده د هغې سره هغه شان د هغې دپاره د هغه د ریسیکو دپاره هغه اهتمام د هغو سره نه کیږي. په هر حال مونږ خو یو کوشش کوو، او دا د الله تعالی احسان دی چې په هغې کې مونږ تقریبا د 80% پورې مونږ کامیاب روان یو، د هغې فیډبیک هم را روان دی. حکومتي سطح به زه دا ووایم چې هغه آنلاین هم کولی شي، هغه ریسورسز چې کوم دی نو هغه د سټوډنټس او سټاف ته هم هغه پرووایډ کولی شي.
د دې سره سره په نورو دنیا کې چې کم دی نو په هر ملک د ایجوکیشن چینلز دي. زمونږ یو بدقسمته ملک چې په دې کې خو هیڅ نمونه د هغه سټوډنټس لپاره هیڅ نمونه هغه مواد نشته، بلکې د سټوډنټ د ذهنونو د منتشر کول لپاره چې کم دی نو زمونږ د چینلز چې کم دي هغه لګیا دي هغه کار کوي. نو باقاعده د هغې چینلز چې کم دی هغه کول پکار دی، د هغې په ذریعه چې کم دی نو مونږ دا مسایل چې هغه په هغې باندې تعلیمي مسایل چې په هغې باندې هغه قابو راویستلی شو. د دې سره سره سټوډنټس ته پیرنټس ته هم په کورونو کې تعلیمي ایمرجنسی ډیکلیئر کول پکار ده. دا د ټولو نه اهم، ځکه وبا به راشي ختم به شي انشاءالله، خو چې کم کمی کیږي نو دا کمی ختمېدل تعلیمي نقصان چې کم دی دا پوره کیدل ډېر زیات ګران دی. دا سټوډنټ چې داسې شړ پاتې شي نو د دې سره چې کم دی هغه نقصان چې کم دی هغه په دوباره باندې د هغې ازاله انتهایي ګرانه ده. نو دا زمونږ سټوډنټس ته هم بالکل تعلیمي ایمرجنسی ډیکلیئر کول پکار ده، زمونږ پیرنټس ته هم او زمونږ معاشرې ته او معاشرې سره سره چې کم دی حکومت ته هم، ځکه چې دا بیا داسې دی چې دا نقصان بیا د پوره کېدو نه دی. زما په دې موقع باندې به په پرایویټ سکولونو کې په دې صبح کې چې څونه سټوډنټس دي د هغو والدین ته به هم زما دا ریکویسټ وي چې د دې تعلیمي ادارو زمونږ د دې پرایویټ تعلیمي ادارو په سروایول په وجه باندې د باقی پاتې کېدو په وجه باندې مونږ د جهالت خلاف چې کوم دی هغه مقابله کولی شو. او څنګه چې ما دا وویله چې د حکومت سره مونږ بالکل شانه بشانه مونږ روان یو، د هغو دغه پرسنټیج نه زمونږ زیاتې تعلیم زمونږ سره زیات ماشومان چې کوم دی هغه په دې تعلیمي ادارو کې هغه سبق ویلی شي. نو په دې جهاد کې هغه هله هغه ممکن کیدی شي چې زمونږ سره زمونږ په دې تعلیمي ادارو کې کوم سټوډنټس دي د هغو والدین دا بالکل دې له توجه ورکړي چې هغه خپل فیسونه د ماشومانو ګو مونږ کنسیشن هم کړی دی او زیات د کم تنخوادار طبقه چې کم ده په هغو باندې به هیڅ نمونه داسې اثر به هم نه پرېوتی، زیات په هغه خلکو باندې چې هغه کم ډیلی کم ویجز چې کم دي هغه د دیاړۍ په صورت کې یا د هغو د کاروبار د بندېدو په صورت کې واړه واړه کاروبارونه د هغو د بندېدو په صورت کې هغه به نشي نه کېدی. زما والدین ته هم دا درخواست دی چې زموږ په دې صبح کې په دې ملک کې چې څونه هم ستاسو بچي چې په پرایویټ تعلیمي ادارو کې هغه سبق وایي نو په دې ټایم باندې خپل د ماشومانو پیسونه چې کم دی هغه بالکل ټیک ټاک په صحیح طریقه په ټیک ټایم باندې هغه ادا کوي. نو د دې په وجه باندې به انشاءالله زمونږ دا کم جدوجہد پرایویټ سیکټر دا کم جدوجہد چې کم دی هغه ته به سپورټ ملاو شي او نقصان به نه رسیږي. ډایرکټر صاحب، د تعلیمي بورډز چې کوم امتحانات دي په نږدې وخت کې د دې صبر امکانات دي په هغه کې ستاسو صحیح اقدامات دي په دې هم لگا زمونږ کتون کی خبر کې راز سے. نو دا خبر خو واضح ده، زنګ پرایویټ سیکټر ته هم دا خبر هغه د دې خبرې موترف دي چې پین په هر وخت کې چې کم دی نو هغه چې کله هم سم مسله راغلی ده نو هغه تنظیمي سطح ایمرجنسی ډیکلیئر کړی ده. کو هغه زمونږ د اقتدار صاحب اقتدار خلک دي د هغو سره د ملاقاتونو د میټینګس په صورت کې یا د عدالتونو ته هغې ته تلل. نو مونږ چې څنګه دا کرایسیس شروع شوله د سیکټری ایجوکیشن سره او د وزیر تعلیم سره زمونږ میټینګس وشوله او هغو دا خبره بالکل فیل کړې ده او په میډیا باندې هم دا راغلې ده چې دې د دې سکولونو یا پیسونه ورکول پکار دي د دې وړو چې مونږ هغه ورسره د ریلیف پیکیجز مونږ په دغه صورت کې ورکو د سټاپ تنخواګانې یا رینټ. نو دا خبره مونږ هغو ته رسولې ده او دا په میډیا باندې هم راغلې ده او دا خبره زمونږ مخکې تللې هم ده. زه په افسوس سره وایم چې حکومتي اقدامات هیڅ نمونه داسې پلینینګ کې نشته دی چې امتحانات په کلي ګو چې زمونږ بله ورځ چې کوم میټینګ شوی دی په هغې کې مونږ دا خبره کړې ده تجاویز یې زمونږ نه اخیستي وو. دوی کوشش کوي چې په جون کې دا شروع کړي او الله دې کړي چې په جون کې دا شروع شي او سټوډنټس ته به هم زما دا درخواست پي چې دوی بالکل د هغې دپاره تیاری کوي او ان ممکن دی انشاءالله چې د دې د ایسوفی سره د دې کوم بیماری چې کوم ده د دې به هم مونږ به خیال ساتو
کم اداري هډز چې کم دي کم داغه انویجلیشن سٹاپ چې کم دي داغه ایسوفی سربا ان شاء الله د امتحان دا غستلو موږ کوشش وکړو چې هغه امجد علی شاه صاحب ستاسو ډیر مننه چې تاسو زمونږ په نوی پروګرام سپینو خبرو کې خپل خیالات نیخ پنیغا زمونږ د ایس ایم ٹی وی قدرمنو کتونکو ته والدینو ته طالب علمانو ته ورسول د ایس ایم ٹی وی قدرمنو کتونکو زمونږ کوشش دی چې ستاسو د پاره ستاسو د معلوماتو د پاره تاسو ته نوی معیاري او ښه پروګرامونه راوړو د بل پروګرام پورې خپل کوربا گور امان راز له اجازت ورکه ستاسو د روخانه سبون په هیله د لوی الله په امان.